عزت مندو اللہ جل جلالہ جسنگ منگو تاسولا دیر خکولی عظیم محنت دا دعوت دا تبلیغ را کرده دے دا تبلیغ پا محنت سر اللہ جل جلالہ دا خلقو دیر و زندگی بدلے کے او پا تبلیغ کی وقتو لگی خلق او ماشاءاللہ بیاراشی پا مدرسو کی داخلی واخلی انہا سمرا چی مدرسی آبادی دی دا دا دعوت دا تبلیغ دا دخولی محنت پا برکت باندی آبادی دی پا تبلیغ کی سمرا چی خلق دی زیاد تر پا کیا انپڑ دی تا سی یقینو کئی تعلیمونی نشتا علم وسر نشتا یا خپل مزدوری کئی گوڑ چاری بلچا او دیہاڑی پگاڑی باندی فروٹ یا سبزی خرسول یعنی کثیر تعداد سر طبقہ پا تبلیغ کے چھ لگے دلے دنو دا غریب خلق لگے دلی مزدورکار خلق پکے لگے دلی دی او بیا دا دا غریبو دا مزدورکار و خلقو دا قربانے دا محنت او دا دعاگانو پا وجہ باندے دا دا سی دا سی خلقو زندگی اللہ جل جلالہ بدلے کی تاسو یقینو گئی جی کارگزاری رازی چھڑاکے بے کولے قتلون بے کول دا سین دا لابی دا جمعاتو نزی مختلف علاقو تا دا پاکستان گڑ گڑ تا جمعاتو نزی نو پا دس دس شعبو کے بخلا کی نخطے ہو چاگا با انتہائی خطرناک شعبو وی دا خلقو زندگو سرے بیلو بی بولے خدا تبلیغو علی اللہ جل جلالہ اللہ ور رسول اللہ پاک دا خلقو دا زندگی دا بدلی دو سبب او گرزول نن چی دا سمر مدرسی آبادی دی تقریبا زیاد تر پکی دا تبلیغی رونو دا تبلیغی حضراتو بچی پکی داخلی اخلی او علمونو پکی حاصلی بل طرف تا اکثر لدا خلق خبر کئی چیرا دغه سړی غلط دی دغه سړی غلط دی نوخه او خراب خلق په هر شوبه کې ستاسو مایزت مندو لکه څنګه چې زموږ د موسیقي فیلډ دی موسیقي ولاته دی غانه بجانه ولاته خلق وی دا غلط خلق دی دا ګناګار خلق دی دا عیاش فل خلق دی دا فحاش خلق دی تاسو یقین کوي جی داسې زمو ملګری دی اوسم په دې موجوده وخت کې چې باجغه گئی غانه کوي رباب غږی تبلا غږی او تاسو یقین کوي چې اکثر له روزانه دا غیر روجی وي روجی نسی پیرزه وخت پابندی سره موږ کې زموږ عام مسلمانان وروڼه دومره پابندی سره د جمع اهتمام نه کوي تاسو یقین کوي زموږ د موسیقي په فیلډ کې غاړي بجانه والے کې فلمونو کې داسې اداکاران دي چې تاسو یې نومونه واخلم حیران به شي چې هغه پیرزه وخت موږ کې پابندی سره او زیات تر پوداسې کې ګرځي او 24 ګنټې خپل تسبیحات کوي تهجد کوي داسې داسې زموږ ملګری دي ماشاءالله چې ما سره یو څه مرابطې شته او زموږ سره رابطې دي او ما سره مینه کوي زموږ سره مینه کوم مونږ ته په ظاهره خلک ګناګار ښکاري دا ګناګار دی دا ګناګار دی زما عزیزانو ګناګار دی دا نو دا خدای ګناګار دی دا الله ګناګار دی نو دلې به څوک ورځي زمونږ آقا علیه الصلاة والسلام خو هر چا لتلی دی د یهود سره مینه کړې ده د نصراني سره مینه کړې ده چې نوم یې بنده دی د الله بنده دی ورسره مینه کړې ده چې بس دی مسلمان شو دی کلمه وایي چې دی د جهنم نه بچ شي نن مسلمان په زړه کې دومره د نفرتونو اور بل کړی دی چې نه دا ګناهګار دی بس دا غلط دی او نفرت کې نه گئی لکه چې دی بس د جنت ټیکدار دی دی ټیک دی مرس کې کنه دی ذکر کې کنه دی تلاوت کې کنه د دې ګیره ده کنه د دې پټکې دی نو بس دی ټیک دی نو ټول خلک غلط دي یا زما عزت مندو هی چاته په الله قسم کا پته شته چې څوک الله ته نږدې دي او څوک الله ته خوښ دي په ظاهر لباس غلط د سړی ماشي مینز گور چی چغزے دیکھ مٹاک دے مونگ ظاہری لباس پسی گرزو گورو کا نا دا اللہ شان تو گورا ہر شعبہ رہتا اللہ پاک پدی لکشن دے جون کیو خولا دا یو کارگزاری دل درکو مونگ اکثر لا مدرسی دی عوامو کی نور شعبی دی دا سرکاری ڈپارٹمنٹس دی یا نور فکٹری دی یا دا مزدورے دے پارا مختلف زین دی نو په هر شوبه کې رور خ خلک هم بغښتا ادم نه چې بس ټول خدي خراب هم بغښتا دا شان کې شری مدرسه کې یو سړی دی او په مدرسه کې جو تیری نو په دغه بدی فیلډ کې هم دا نه چې ټول فرشتي دي دې کې هم هر کس مخالف شته چې با اخلاق خو دي چې بل کمزوري وي چې با الله جل جلاله بوله علم ډیر ورکړي وي د علم نور به بدور نصیب کړي خوچا با علم کڑی وی سر دا علم باغا تبیا با عمل بوتا نی نو دتا کا عالم دے کی دیش دن اخبال مشران خپئی دن اخبال کشران با دن خپئی دن اخبال محلی والا خپئی نو دے یو عالم نگلتے ہو شنو سٹول غلط دی
نه رو را دسې به نه کوو. زمونږ یو ملګري بل ورځ ما یو کارګزاري واورېده او ډېر زیات خوشحاله شوم او دا زما زړه کې وو. دې مدرسو ته هغه خلک راځي، دې تبلیغ ته هغه خلک وځي چې په معاشره کې د هغوی ژوند ښه نو. مدرسه هم یو هسپتال دی، د تبلیغ دغه شعبه هم یو هسپتال دی. دې کې روحاني مریضان ټیک کیږي، څنګه چې خانقاه کې په تصوف کې علماء کرام مشایخ پیران صاحبان وي، دوی روحانی تربیت کوي، روحانی علاج کوي. اسپتالونو کی بدنی علاج کیے گی، داشان پر مدرسوں کی زمائی عزت مندو روحانی علاج کیے گی، اخلاقی علاج کیے گی. نو مدرسوں تا سو پک چرسیان نازی، سو پک اغلن نازی، سو پک گڑاپان نازی، سو پک اس مختلف شبون بدمل مدمل نازی، اور داکہ مدرسوں کی بیادہ دوی علاج کیے گی. یو مدرسہ کے یو ملگیری داخلہ غستے وا، نو آگا بچرس کل چرسیو سگرٹ بیس کل اور دیر آزاد ادا سے بدمل ہونتے ہو. نو هغه مدرسه کې چې کله هغه مدرسې والا ته پته ولګېده یو کال یا دو کال تیر کړل، نو هغه به کله به مشکلات به ورته راتلل، مسایل وو تاجز ته جوړ نو که نه ناروغ او که نه علاج یې پکار و، علاج یې پکار دی. نو بیا هغه مدرسې والا هغه اوښکو، هغه مدرسې والا چې اوښکو نو لاړلو یو کال لیمې ضایع شو. زمونږ یو ملګری یو مفتی صاحب دی، زما ډېر خوږ دوست دی، ډېر الله والا انسان دی. الله دې وکړي زمونږ ټولو دغه شان ذهنیت جوړ شي چې په دې مخلوق باندې خپه شو. زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې مخلوق خپه کېدو که نه ابا په ځناور هم خپه کېدو. نن مونږ ښه او خراب پکې لټو، غټ او لري پکې لټو. دا کم چکر کې دا مونږ مسلمانان پروت یو، خپل ځان نه ته ښکاري بل ته غلط ښکاري. ما دا ګیره پریښې ده، الله دې مونږ معاف کړي. ما دا پٹکے پسر والے دی، اللہ دی مونگا معاف کی. پتہ لگی نشی دا اللہ تقبول دیو کنا زمانی زمان، سو پتہ لگی جدا پٹکے اللہ تقبول دیو کنا قبول جدا مرس کو منکر زمان جماعت کے مدرسے گے جدا اللہ تقبول دیو کنا سگر یا کاری مو کسی ما نزمانی زت مندو اگر سڑی دا مدرسے نوخ کو دا مفتی سے برا سر ملو شو ما تے کار گزاری رکو دیر خوش آلو شو ما پہلا قسم ہو بجنی وی زمان پسی وی کور تا لانما مور سره کور کې شپه وکړه منتونه مې وتوږه زهرۍ مې وتوږه. وایي نو ما مدرسه کې څوک ناخلي ما کې دا عیب دی نو زه څوک کړم. وایي ما ورته ویل چې راځه ما سره مدرسې ته راځه، زه به دې په مدرسه کې داخل کړم. ما سره به مدرسه کې دغه مفتي صاحب ووایي ما هغه راوستو ځان سره مدرسه کې داخل کړو، چونکې مشر و د عمر نه زیات و او چرس بیسکل. وایي ما ورته چې خیر انشاءالله الله به چې کله اوغوستو نو د دې چرسو نه به وړی، د دې نشې نه به وړی، راځه ما سره. وایي ما ملګرو سره مشوره وکړه، د هغه له به مو خرچه مو ورکوله، هغه له به مو نورو ملګرو ته مو د کپڑې پیزار د دې به مو خیال ساتلو او ځان سره مدرسه کې چلولو. ما او تپوس پوښتنه به مې کوله، وایي دغه هلک دغه کم چرسي چې د مدرسې نه شړلی شوی و، الله جل جلاله په هغه باندې دور حدیث وکړو، د علم نه فارغ شو. او چې کله علم نه فارغ شو نو تبلیغ کې لاړو، کال یې ولګولو او چکال نه واپس راو نو افتای وکا مفتی کورس یو کو. ان چکل زار مخ کورس وکا غزی نو مند تن اخلم د غسړی نو مند تن اخلم چې دا سو کو. خو یغه مولانا سی بن نازی هغه عالم چې مولید دسې زوانو دسې خل نورانی چهره وا چې زه تاسو ته شی ویلې زما د زړه غ مفتی سی ته دوه غاڼې وکي. نو بازی مدرسې دسې دی چې پاره کې بازی خلک وي دسې الکان بوت راضی، دسې زوانان بوت راضی چې دا غي با اخلاقی تربیت نه شوي، هغه به مدرسه کې نه ټینګېږي، هغه به تختي سبقې سبقې سبقې. خو چې کوم زمونږ مشایخ دي لوی لوی علمي کرام دي، هغوی له الله پاک ډېره لویه دریادلي ورکړې ده. خو زه دغه ملګرو ته درخواست کوم، داسې حالات تیریږي په خلکو باندې، تجربې زموږ په زندګۍ کې راغلې. که چېرې داسې یو ماشوم داسې یو ځوان مدرسې ته راشي چې هغه ټینګېږي نه په مدرسه کې او لاړ شي مدرسې نه بار وځي، او که چیرې بیا واپس دی تعالی راځي، نو بیا د هغې نه ښه والهانه استقبال د دغه سړي وکړه، راځه انشاءالله خیر دی. ته بس مسله وه، ده بس حضور و، نه به شوټنګ دی، شیطان به بیا حمله کړې وه. نو مونږ د چا کمزوري نه لټو، هر څوک د الله د رضا دپاره معاف کړو. دا مدرسې هسپتالونه دي او مدرسو کې د انسان تربیت کېږي. زما عزتمندو، چې زما غوندې یو ګناهګار انسان چې په یو ځای کې نه فټ کېدم، او دا ښکلې ښکلې علمي کرام الله جل جلاله مونږ له راکړل، او الحمدلله زما غوندې انسان ځان سره یې وساتلو. دا شپږ اووه کاله مو سره تیر شل، او ما سره مینه کوي، ما سره محبت کوي. نو علمي کرام کثیر تعداد سره محنت کوونکي دي د دین، کثیر تعداد سره محبت کوونکي دي د مخلوق سره. که یو دانه نیمه پکې داسې وي، نو د هغه نه خفه کېږو. انسان کمزوری دی، یو الله دی چې د هر عیب نه پاک دی. باقي چې څومره انسانان دي، که عالم دی، که مفتی دی، که قاری دی،
کہا حاجی صاحب دے کہا نور سو شوبا کی سمر مسلمانان دی خطا بکی گی اور مونگا ٹول خطا کاریو خدا اللہ نے معافی غواڑو اللہ نے دعا گانے غواڑو اللہ تب سوالی نے کچھ اللہ مونگ تا اخلاق دے نبی علیہ السلام پشانتے را کے مونگ با کوشش کو اللہ نے بغواڑو انشاءاللہ اللہ جل جلالہ با مونگا تاسو ٹول پر حراس ماندے روان شو اللہ جل جلالہ دے مونگ تاسو ٹول تا عمل را نصیب کی.